سپټکړو مولا شویم زه د مسلمان د پښتون دروازې ته ولاړم ما دروازه ټکوره ده ما غو خوم دعا کړې و تاسو خو دې وځي پر وړي زه قران د کوم مال وځي پر وړي زه حدیث د کوم په مدرسې کې مال وځي پر وړي زه د الله کلام د کوم زه د پیغمبر سنت د کوم زه د خاتم الانبیا حدیث د کوم تاسو خو دې وبخا زه وځي په واړه مال وځي پر راکې چا ټکړه راکړه چا سړه راکړه چل خپل کور مخې ته دیکه راکړه زما ټولې مدرسې په ټکړو چلیږي مولیان په ټکړو تیار شو حافظان په وظیفو تیار شو کائنات کې وګوره دا ټول علما موږ وظیفو والی وایه موږ څه والی وایه څه والی موږ ټکړو والی موږ فخر کوو موږ ټکړو والی موږ وظیفو لیکن واوره مدرسې په وظیفو چلیږي مدرسې چاندو چلے گی مالا چا پی غور راکھ وہی وظیفو والا یہ کنا وظیفو والا یہ کنا مادا پی غور پزڑو خوڑ من مدرسو والا تا چاندو والا وایا زو وظیف خور یم زو چاندو والا یم زو پا ٹکڑو مولا شویم زو پخر سروائیم ما سار ناشتا کی انڈر پراتا نل خوڑلی زو پا وظیفو مولا شویم پوختو نا نن که زه ستا مخې ته ولاړ یم ما قرآن زده کړې ما حدیث زده کړې ما فقه زده کړې ما غیرت زده کړې ما دلیری زده کړې ما بہادری زده کړې ها او که په دې لږ وخت کې مې دلته ډېر کسان ډی تکړې دي زه په وظیفو مولا یم زه په ټکړو مولا شویم تا ماله پیغور راکړه چې ټکړو والی وظیفو والی ما هغه وخم چاته خیر نه دکړي چې ما ته وظیفه خور ویلی او ما په خپل چاته جواب هم نه دکړي ما ته چا مړی لامبوا ما زه د ژوندیم لامبوم خو تراشه